نونو ما تقدر يا مرا لا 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 خير هم ربط تدخل وراني ضرب يا ادم مبارك شكر يا شاء الله تعالى استاش بيغرز بورك يا ولد خير صرا او مون غادي ريتايرمنت دي واغستو واصلي خبره دا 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 دو غوان دي كذا جتا بدي تعلك غورا خبر زياده كري دي او كار دي كم كاري Me za se gora us pa kar dava ka na če sta pa zve sta zve barti še vega. No dej pa ke bi ja ite tesla voli odara voli ka na če da bo volke da, na, da no pa kar. Zemaš burema, gine mora pa vah pa me sta zve poše delta barti kare vega. Ko bas na čari da. Zama laski sem ništa maš buri da o la čari mi da. Me za se bo. Če je kala zve ka na, da vrti mata prida. چې زه ته ریټایر شې کنه او زه دا اچوم نو هی ته به راته یادېږي مورور صاحب شکر دی اسې ریټایر کېږې دا بوټانو مانه راکې ستاسو نه خو ما سری ویجي ای خوار پړه کولا تاسو والا څه ورکوي که نه غریب لوګوره خوله ورانه ورانه کوي لکه یتیم میرزا صاحب ستا ګوره ډېر غټ خواهش و چې زما تصویر اخبار کې راشي خو افسوس دی چې رانهلو زبا گلجی تزازل پخپل ویم چه داده تصویر اخبار که ورکا چه ارمان پورشی خانجی دا خو با دیر غط کاروشی چه دا میرزا سیب تصویر اخبار که راوالی زکا چه دا دا دیر غط ارمانو چه دا ارمان پڑی یو نیسی ایسی چو سیب زما تصویر مصرو لگه ویجی بس کنم مرا نو ستا تصویر چه پکیو لگی گیسه که دیم زن سر اغار کیسه تا امداد خانم جی سیب تو با دست اوکی چه رجشتر نمبر سو لکه نه؟ خجی آقا با دن و اخلی خجی او گورا چه کم سسه دی کنه آبا تی وصول کی خجی نگور نمین چه ستا کازی کنه آبا تی وصول کی و دی اما خیلی زد سر روز خد کی خو گورا توپک و بسی نر اخلی خانجی چارش دی نو آلم چارش دی نو فول واخ لکنه نور چه دون رنگ تاسو پوی نشی نو بیاسته شی بس خواه میده خانجی خواه استاس خواه خانجی امه مو پسی سر تو خیلی او دیگه کنه خدا یاد سده نامه واس خدای داسی وقت را لنم دیم را نیر چو چه مخامک بی نامه دی را تا یاد و چو زی زال لادی مل شا خدای دی دین ازیاد مو بدرنگ و او غار را یا الله شکر دی شکر دی چه دا خوبو کنی ما خوبی لاره من نو کریم چپا شو ای چه والا و ظالما دا چه او کده نشا چولی با اوف تک پا تکو دا شو ما یا اللہ ستا شکر دے چه دا خوب می بینم زما یو کار خونه دی کنا ال دا خدا دفتانی غم را دا بسر بود دے و شما چه کارو کما یا اللہ تا خیر ویم دیده خدای پاک یوزر ما تا گوتو لراولی ویم چی چکونا پیو لگام چکونا دتا دا پتا نیشتا دیزدائی لکه دا ایسی چو تیسمار خان دا با وجود دا دیم دی شکی که یو دا که یو دا که یا پروردگار یوزر را لگوتو لراولا چی دتا زخ پل زن اوخم چی ایسی چو دیتا وی دا علاقی آو السلام علیکم و علیکم سلام سا شکو شو او تا خا خا تا نا امتیام نا ده پیسی رو خیو ده نه او والی ها ده تما چه پزور خا خا پلوڑیم در بانده والی نو بیشتی خوی نی تو خو بچه کنا زخیر ده خا نو بس احتیاط که وی کنا تاسم چه پیسی رو واسی نو بس بیا شماره ده بل په مخ کې بل به در پسی وکنه لکه د ځان حفاظت هم کوي زور ورو بس چې بچ کړه خدای پاک احتیاط کوه خ خ خ بی غم بشه دا حل نو خو رښتیا را باندې ولی وایي چې کله بینکونو نه پیسې اخلی نو لږ باشعور شی لږې پټې جیب کې ږدی بیا شمېره یې کنه تاسو د خلکو په مخ کې ترتا کرتا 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 بیا وینګ راغو و ما غوینو روکه مونږ در روان یو کنه
سر السلام عليكم سر السلام عليكم سر بالكل جي ولين جي بالكل سر او جي وزت بالكل جي شوكا شوي جي دالي سر اخبار كرا غلي دي اخبار راتا بروت تي خمي كتلي دي سر دادي هيني اي تي ام سي پیسے نکالتے ہوئے او جي او بالكل سر ٹھیک دا جي خسر خجي بالكل جي بالكل يا فاكانو لا بوسم داسه خپل ولې سجي سجي دراغله مچ هغه روز نام چې خومه تیار کړی دا او بس بیا کسان نفر به برابر وو وضو باور پس جی شیخ دراغ کچ داس خطی دا کوم نفر تیار نه نفر تیار نه بس پیسې اچو پیسې مرا گئی او الته چې نفر بچی نس کیږي سمرا بات کار است تاسو را دومره نه جیب کې مړه چې مړه ته وی چې راکا مونږ سره چرته دی پیسې مونږ سره سکیږي نو ما سره خو دا ما خیال نه جالا چولې ټوپک راوا وای دا نه غټه تا بچ بس کنه پرې دا کنه بس تن خاګان او بس سره سره دا وا او ورله سوال ته وای چې دا دې ته نه سمرا نفر دا کنه هغه ټولو ته دې اتلو کی چې وزای او دا غل گیر کئ تر غیب دې تانی ته واپس ناراضی چې تر کومم دا غل گیر کړي نه پوښوي ډیر خدای جی او دا دې تانی په حدود کې چې سمره ټیم دی یو کا سورته پسې ول جامو کې ودروي سدیم علي تي سده ول ټو بغرا واخله سدی وخت لا تا کور ودانې ټلیفون وکړي او ما ته وي چې زما رور نچا د تماشې په زور پیسې والی دي س ستارور سره دومره پیسې د کمن راغلی ته خو هم د پولی پړکته ناست یې او هغه به د پولی پړکته نه یې ناست او نجی نه زما د رور نه نه زما د کوربدانې رور نه زما اوخې چې دی هغه نه یې پیسې چپه کړي دي اوخې به د خپل کار کوي سړیا مالکه ستا د رور نه پیسې اخیستې دي چې ټوپک را واخلم ګوري کنه جی که زما د رور نه یې اخیستی وی کنه نو دا نه خبره نه وه دا نه مسله به نه وی زما کور ودانه ده کنه جی هغې د رور نه یې اخیستی او هغې ته بیا زه ډېر ملامته یم جی خخ زه اوس پوه شوم سړیا پیسې ستا د اوخې نه اخیستې دي او ملامته ته مړه نو زه خو یم اوس خو به ټوپک خامخا را واخلم نه کیسه داسې ده جی چې زما د وړو مور ده کنه نو بیا هغه په وړاندې زما پوزیشن ډون کېږي نو ځکه ویمه چې د خیال وکړي مړه خوار پړکه ته بس یو ستا پوزیشن بس یې ټوپک را واخلم نه جی نه داسې خبره نه ده ستاسو په نظر تاسو په وړاندې مې پوزیشن نشته او کور کې وړو مور مې ده کنه هغې په وړاندې خو زه ازمره یم ازمره ازمره یې خو په ګیدړانو کې ازمرې صحیح ګیدړې یم نه ټوپک را واخلم مړه دا دې څه په کیسه واړولو سړیا ته ورشه هغې ته وایه چې ګاډي تیار کړي چا به چې وځو هلمټې ورته وایه واچوئ چې په یو ځای ځو کنه وای وای زما یو کار خو نه دی کنه خانجي پوره تاڼې غم راله په سر دی او دا دې نوی کار راکو نه کو مرزا صاحب په دې مې پوهېږي جی چې د اے ټي ایم ته پیسې د کوم ځای نه راځي وای آفرین شاه ګورې چې ځان سره خواري کوم لګې یم او بیا تر نه ته پوښونه کې وکه مکلا د ما یو کار خو نه دی کنه پوره تاڼې غم را ته په سر پروت دی او تر نه ته پوښونه کې چې دا اے ټي ایم ته پیسې د کوم ځای نه راځي زه خو نه ورکوم بینک نه راځي ډایرکټ د بینک نه اے ټي ایم ته راځي پوه شوې وې مرزا صاحب بیا رانه خبره هېریږي بهر سړی ولاړ دی وی راځم رپورټ درج کوم دا سر رپورټ لراغلی دی او تا ته خو پته ده چې زه اوزګار نه یم زما یو کار خو نه دی کنه پوره تاڼې غم را ته بسر دی مرزا صاحب یاره نور خو راته پته نشته خو راته ویل چې د اے ټي ایم نه مې پیسې روخ کی او سړی را او تماچه را باندې کی خو او بس پیسې رانه واغستی نو زه راغم وی رپورټ درج کوم پتہ نشہ چھ دا کم ظالمان خلق دی وای دوی دلا سو خو پورا علاقہ پلرزان دا تارو سو پورے پکی مونگا یو ظالمم گرفتار نہ کو او افسرانو بیل مونگا تر پوزے نہ راوسیو مرزا صاحب چھ ہر سوک دے دا نر بچے دے چھ دا خلقو نہ بزور پیسے اخلی وای خلو دے ماتا شا داستا خبر دا گورا ملزم سرا مرستا کولم جرم دے جرم او پا مظلوم خوشحال دل توبہ خا توبہ گناہ دا گناہ
پوښي دا خلک دولت جمع کوي نه خیرات ور کوي او نه زکات ور کوي او نو وسره دا غمی چې زنګ چنګ وان کې خلک اوږي ودو شو مرزا صاحب تا ته پته ده چې په دې حق لا مشران سوي مشران سوي هغه مشران وي د دوانو مالو او بامبوډانو او خوړو اے ازما د اوخې نه چې پیسې اغستې که نه اوس پورې هغه ونه نیول شو اوس یې خوند وکړه مړه جان دادا دا خوله بکه بکه مه کوه ډېر بد ښکاري د وړو مور نه د خپل جیب نه پیسې ورکړه او ورته ووایه چې غل مې ونیوه او د هغه نه مې پیسې وصول کړې مرزا صاحب په دې به دې په کور کې پوزیشن جوړ شي تاسو دلته ګپې لګولې دي او سړی دې بار ودرولی دی ګیټ نه بار وس ورته وایه چې مرزا صاحب نشته په چوټې دې ځه ورشه و مرزا صاحب یو خبره درته وکړمه یو خړ لفافو سره لاس کېده سې وړه وړه غوندې ده نو یو خدای شته چې خیر دې نه کړه وای ساده ګله ساده ګله ورشه ګوره زه خو ناست هغوی د خدمت دپاره یمه که نه ورشه ورته یې چې راشه او دلته کېنوه لفافه ته راواله شامه منمه دې مرزا صاحب منمه دې افرین چې ځه یانو بس چې ظالمانه یم تاسو به ماله لاس له کله راځئ چې زه تاسو نه سرمن وباسم سرمن ټوپک را واخله څله چې یارېږم بکته کې خدای غرق ځکه ما درته څو ځل ویلي دي چې دا خپله ګپه کلار وهه سرجی ما وی چې زما د اوخینې چې په تماشې په زور پیسې اغستې وې که نه نو کس مونیو که نه غلم پسته ده میر اسلم پسته ده ته خو هم تاړې دارې که نه ته ورپسې لږ باروزه که نه ځه میره خانجي داسې چل دي که نه چې زه به یم که نه چې یو ځل یې الله پاک ما له لاسته راولي که نه نو سرمن به دې وباسم سرمن بس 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 که نه بس تا ته وګوره مړه ملزم نیوو ته وګوره زما خو دا شک دی چې چرته ملزم تا ونه نیسي ټوپک را واخلي ولې سرجي زه تاسو ته دونه کمزورې ښکارم متبر خانه که رښتیا راباندې وې کمزورې نه ډېر کمزورې ګوره دوه درې څلور میاشتې وشوې چې دې دفتر کې منګک ګرځي منګک دی یو دی که دوه دی که دی تا هغه ونه نیوو مړه نو ته به ملزم څه ونیسې ته به سبا غل څه ونیسې اول خو مږ ونیسه مانه خو رښتیا خبره یې روشه سرکار خو یاسې غم نه کوي چې مږ یې ونیسي عوام به یې نیسي که نه خو دا راته ووایه تا چې خپې له دا درب ورکړو راغلی څنګه یې بچو او صاحبه د دپاره راغلی وم چې په والله ستلا راغلي وه څه کسان دي او روډې بلاک کړی دی و معتبر خانه په خوله کې دې ژبه او غاښونه شته خو ښه خبره پکې نشته بیا څه چل شوی دی څه دي مخلوق څه شر وشور راغستی دی څه چل شوی دی یاره سرجي چا راته ووي چې بار په روډ باندې خلکو تاسو پسې ډېرې چغې والې او همدا یې وي چې دا ایس ایچ او تی اسمار خان دلته نه بدل کړې ولې چې نه دا پورې هغه کس نه دي نیولی چا چې تماچې په زور خلکو نه شوکې کولې ای ته غاښ دې مات شي چې غاښ دې مات شي چې خان دې چې بد ښکاري دا ماته د خلکو د خولې نه ستا د دې خولې خبره ښکاري خلک داسې نه شي ویلې وی توبه خانجي توبه زما او دومره جوړت داسې نشي کېدی زما دومره جوړت نشي کېدی سر دا خو هغه کومو خلکو چې روډ بلاک کړی دی که نه هغوی چغې والې سلام علیکم څوک یې لکه سلام علیکم سلام علیکم جی سلام او جی او نفرجی زما خیال دی لیږلې مې دی جي نه جي نه زما خیال دی لیږم نه نه جوز به رسېدلې مې به زه یې تیاروم جي بې غمه شی جي کېدی شي هغه یې نیولي یا به اوس نیسي جي بس دغه دی او جي ولې نه جي ښه بس تلې به یې جي زه ګورم که نه جي او جي او بې غمه شی جي بې غمه شی جي نه جي بس
مشر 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 ویل چې د فری استولې د کناګ روډ چې بلاک ده ما وته ویل زما خیال د استولې مې ده ستاسو خیال د استولې مې ده کنه مدینه لام نه د استولې سړي ته ما یو کار خو نه کنه ولې ټونی غم را نه پسر پروت دی او که بیا هم تاسو وای نو زه در سره ځم چې ته را سره لاړ چې شته کارم سر وخوري ته را سره ځې څه دی هلکه بیا څه دي سر نفرین تیار ده او موبایل هم تیار دی صحیح ده وس زه ته ورځم ته ورځم بس بیا ورته وایه ورځم خیال ساته ما څه نه مې منې کړی ما کو Raccoli corsera. Ehi, che la vadea che i den che da man numra di? Motabar Khan! Esse giù Motabar Khan!